السلام علیکم مرګرو دغه کومه ویډیو چې تاسو وکړه په دغه نوم باندې به دغه رنګ افیکټ مونږ څنګه لګو نو که دغه شان ویډیو تاسو خوښیږي او دغه ویډیو تاسو جوړول غواړئ نو ویډیو تاسو لپاره د ویډیو سکپ کوئ مه راځئ ګورو په دې ویډیو کې دلته به تاسو خپل کاینماسټر اوپن کړئ په دې پلس نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو 16.9 سلیکټ کړئ دلته به تاسو راشئ میډیا ته په میډیا باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به تاسو راشئ بیک ګراوند ته بیک ګراوند نه به تاسو دلته یو بیک ګراوند سلیکټ کړئ دغه بلیک کلر بیک ګراوند ما سلیکټ کړ نو په دې کې به دلته تاسو راشئ لایر ته په لایر باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به تاسو راشئ ټیکس ته ټیکس کې به تاسو هغه خپل نوم ولیکئ هر څه چې تاسو لیکل غواړئ خو دا به دلته تاسو په کیپیټل حروفو کې لیکئ چې دا به بیا ډېر زیات خوندور ښکاري نو دلته په دې ایرو نشان باندې تاسو دوه پیره کلیک وکړئ نو تاسو دغه حروف به کیپیټل حروفو ته واوړي زه مثال په دې کې لیکم نو دلته ما ولیکو پاکستان تاسو هر څه چې تاسو لیکل غواړئ تاسو به هغه ولیکئ دلته تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته به د ایرو نشان نه دا تاسو دغه شان غټ کړئ لږ په دغه طریقه به تاسو راغټ کړئ دلته به تاسو په دې ډبل ای باندې کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو د پوینټ دغه سټایل به تاسو چینج کړئ زه پکې دا یو سلیکټ کوم تاسو چې هر یو سلیکټ کوئ نو تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو بیا راشئ دا چې تاسو دغه شان پیټ کړه نو دلته به تاسو راشئ کلر ته په دې کلر باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به تاسو د دې کلر که تاسو چینج کول غواړئ زه به دې کې دا کلر سلیکټ کوم ستاسو که هر قسم کلر خوښي تاسو هغه سلیکټ کړئ او دلته به تاسو اوکې کړئ دا دلته چې دا تاسو کله اوکې کو نو بیا به تاسو دلته د شیر اپشن ته راشئ په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا ویډیو به تاسو د ځان سره ایکسپورټ کړئ مطلب دا به د ځان سره سیو کړئ دا چې کله زموږ سره سیو شي نو اوس د دې نه بعد راځو چې په دې کې موږ دغه رنګ افیکټ څنګه پټ کړو نو راځئ دلته دا زموږ سره ایکسپورټ شوه دلته به تاسو د دې نه لږ بیک شئ دې نه چې تاسو کله بیک شوئ نو دلته به تاسو خپل کاینماسټر بیا کولاو کوئ دلته چې تاسو خپل کاینماسټر اوپن کړئ نو دلته به تاسو میډیا ته راشئ او دلته به تاسو یو بیک ګراوند سلیکټ کړئ دغه بلیک بیک ګراوند ما یو پیر بیا راواغېستو دلته به تاسو راشئ لایر ته په لایر باندې به کلیک وکړئ او میډیا نه به تاسو دلته خپل هغه نوم راوچت کړئ کوم چې تاسو ایکسپورټ کړو ځان سره نو زه به دغه پاکستان ما ایکسپورټ کړی و دغه ما راوچت کړ دلته به د دې ایرو نشان نه تاسو دا فول سکرین کړئ دا په دغه طریقه سره تاسو فول سکرین کړئ دلته به تاسو اوکې کړئ د دې نه بعد به تاسو دلته راشئ په دې پاکستان باندې به تاسو کلیک وکړئ او په دې کې به دلته تاسو راشئ کروما کی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو په دې باندې انیبل کړئ او د دې دغه سایز چې دی دغه بره یو سایز چې کومه دی دا به تاسو لږ راغټ کړئ دغه شان 35 34 ته به دا تاسو ورسوئ دلته به تاسو په اوکې باندې کلیک ولګوئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکوئ نو دلته موږ کوم پاکستان چې لیکلی و هغه زموږ سره ختم شو نو دلته به تاسو په دې بیک ګراوند باندې کلیک وکوئ او د دې دغه بلیک کلر به چینج کړئ دا به موږ په بل کلر کې راولو زه مثال دا کلر راوچتومه نو دا زموږ سره په دغه طریقه سره راغی دلته به تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو دلته به تاسو راشئ یو پیر بیا لایر ته په لایر باندې به کلیک وکړئ دلته به تاسو د یو اپشن ته راشئ هینډ رایټینګ په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ او په دې کې به تاسو په دغه طریقه سره کرښې ووهئ دغه شان دلته به تاسو دغه کلر چینج کړئ او په یو بله طریقه سره به په دې کې دغه کرښې په دغه طریقه په یو بل کلر ووهئ دلته یو پیر دا کلر به زه بیا چینج کړم او یو بل کلر به راولم که تاسو په دې کې هر څومره کلرونه ایډ کول غواړئ نو تاسو په دې کې ایډ کولی شئ دغه ګرین کلر زموږ سره شته زه به بل دا زیړ کلر راولم نو دا شان به په دې کې تاسو کلرونه ایډ کړئ او دلته به دا تاسو اوکې کړئ په اوکې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو په دې کې به دلته تاسو راشئ دا کومه کلرونه چې موږ ایډ کړو د دې دغه لینت ته به تاسو راشئ په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو په دې کې به تاسو دلته دې اپشن ته راشئ دا به سلیکټ کړئ او په دې کې به دلته تاسو لاندې راشئ دې یو اپشن ته په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو اوکې کړئ
یو پیر به تاسو بیا په دې باندې کلیک وکئ او دلته به تاسو دې 3 ډاټ ته راشئ، په دې باندې به کلیک وکئ او دلته به دې ډوپلیکیټ ته راشئ. نو دې زموږ سره یو ډوپلیکیټ دلته راغی. نو تاسو به دلته په دې ډوپلیکیټ باندې یو پیر کلیک وکئ او همدغه اپشن ته به راشئ او په دې کې به تاسو دا یو اپشن سلیکټ کئ. نو دلته به تاسو په اوکې باندې کلیک وکئ. په دغه طریقه زموږ سره ویډیو راله. ویډیو تاسو کتلی شئ. د دې نه بعد به دلته تاسو په دې خپل کومه پاکستان چې موږ لیکلی تاسو چې هر څه ولیکه نو تاسو به په هغې باندې کلیک وکئ. په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکئ دلته به تاسو دې 3 ډاټ ته راشئ او په دې کې به دا درمیان والا برینګ ټو فرنټ په دې باندې به تاسو کلیک وکئ. په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکئ نو تاسو کتلی شئ زموږ د نوم هغه کلرونه جدا جدا شو، چینج شو دلته. نو په دغه طریقه سره به دا تاسو اوکې کوئ او زه ویډیو پلی کوم چې زموږ سره دغه څنګه ښکاري. نو ملګرو تاسو کتلی شئ په دغه طریقه زموږ د نوم کلر جدا جدا کلر کې راله. نو که ویډیو مو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ، ډېره مننه. دلته به په دې شیر اپشن باندې تاسو کلیک وکئ او دلته به دا تاسو ځان سره سیو کړئ.